بسم الله الرحمن الرحیم. روایاتو کې راځي چې حضرت عیسی علیه السلام بوډا شو، کمزور شو، ضعیف شو، نو اراده دا وکړه چې په خپل زندګۍ کې د خپل ځان یو خلیفه مقرر کی او وګوري، معلومات کوي چې هغه څنګه عمل کوي او څنګه حکومت کوي. لہذا د خلق راغونډ کړو، اعلان یې وکړ چې زه به خپل خلافت هغه چاته ورکوم، زمانه پس به خلیفه او بادشاه هغه څوک وي چې په چا کې 3 شرطونه او 3 صفتونه موجود وي. نمبر 1 چې ټوله ورځ روژئ، ټوله شپه تهجد کوي او غصه وله بالکل نه ورځي. داسې کس که موجود وي په مجلس کې او زما په رعایه کې راپاسی چې خلیفه کم. هیڅوک راپا نسیدل سوا د یو کس نه. هغه راپاسېدو، هغه وی ما کې دا صفتونه او دا شرطونه پوره کیږي. دی ورته وی ښه ته ټوله ورځ روژه نیسې؟ وي آو جي. د شپې تهجد کې غصه بالکل نه درځي؟ وي بالکل. ټیک ده، صحیح ده، سبا به خبرې کوو. سبا یې بیا اعلان وکړو، په 3 ورځې بیا اعلان وکړو، 3 ورځې دک هلک راپاسي. ابلیس پریشانه شو چې مونږ خو وی چې عیسی علیه السلام بوډا شوی دی، ضعیفه دی، دی به وفات شي، بس کیسه به ختمه شي. دا خو بل بزرګ او ولی راپاسېده، اوس به دې نیک کارونه کوي، خو ښکلې حکومت به چلی. نو شیطان د دې کس د دوکه کولو دپاره مختلف طریقې اختیار کړې او واړه واړه شیطانان یې راولېږل، خو د هغې نه ونه شوه حتی چې دی پخپله راغی. ابلیس راغی، وی چې زه به دا سړی دوکه کوم. دی چونکې خلیفه شو، عیسی علیه السلام په امتحان کوي، ګوري دی خلیفه کو. دی په خپل دربار کې ټول ورځ به ناستو تر ماسپښینه پورې. د ماسپښین نه پس به قیلوله کوله، اوده کېده به، او بیا به تر ماښام ماسوتنه پورې خپل اورادو کې او ذکر اذکار کې مشغول و، ویښ به او ټوله شپه به تهجدو کې ویښو، د الله عبادت به یې کو. یعنی په 24 ګنټو کې به دغه لږ غونته د غرمې اوده کېده. دا شیطان لعین ظالم راغی چې د ده د خوب ټیم شو، دروازه یې وډبوله. څوکیدارانو وی څه کې؟ یره یو ډېره غټه مسله راته راغلې ده، فقیر یم، غریب یم، مسکین یم، ډېره ګمبیره مسله کې ګیر یم، بادشاه ته مې ورپرېږدوې. هغې بادشاه ته ورپرېښوده. بادشاه ته یې د ځان نه لمبه چوړه کیسه شروع کړه. بادشاه به ورته وي ته مازدیګر راشه، مسله دله حل کوم. پسې چلې وله غصه وروسته بادشاه له، او ده به کیسه اوږدوله. بهرحال د بادشاه د خوب هغه ټیم یې ضایع که او بیا لاړه. بادشاه وی یاره سړی به اوس راشي او سار به راشي او 10 بجې به راشي، 11 بجې به راشي، سړی رانغی. سبا چې بیا د غرمې ټیم شو، دی بیا راغی، بیا یې بادشاه له خوب خراب که. بادشاه په 3 ورځ اډر وکړو چې بھائی زما کمرې ته بدن نه هېڅوک نه راپرېږدی. که راغلی یو کس راغی، څوک راله، بهر ایثار کې په طریقه ورته ووایې چې بادشاه سلامت 2 شپې خوب نه دی کړی، د ورځې خوب نه دی کړی، لہذا ته لږ ساعت انتظار وکړه. په 3 ورځ باندې څه ګوري چې نه ګوري، اکه سړی د بادشاه کمرې ته راننوته. بادشاه یې د خوبه راویښ که، هلکه په کومه رالې ور خو بند دی. څوکیدار وی جي ما خو نه دی پرېښی، ما ته پته نشته. بادشاه وی ښه لکه ته شیطان یې، خو د الله ولی او بزرګ وی پیژنده، لکه ته شیطان یې. هغه ورته وی آو زه شیطان یم. ما غوښتل چې ستا د شپې تهجدو کې خلل راولم، ستا په روژه کې او ستا په خوب کې خلل راولم،
تاله غصه در ولم خو پتا کې غصه او پتا کې چې کوم دی ستا په اعمالو کې کمی ما رانوستی شو. د دې نه پس د ده نوم ذوالکفل شو. ذوالکفل په نوم باندې دی یادیږي. ذوالکفل کفالت کرنے والا، یعنی الله جل جلاله او دغه بادشاہ چې د سره کمی خبرې کړې وي او د کمو خبرو د پوره کولو او د کفالت ورته ویلیو اکه خبرې منوعا پوره کړلې. دغه بزرګ او دغه ولی نوم ذوالکفلو چې شیطان چې کم دی دوکه کول غوښتل خو شیطان دی دوکه نه کړی شو.